حسن بصري رحمة الله عليه يو تاويله وي بلان كيكس ستا غيبت كي حسن بصري رحمة الله عليه خو وي علي متابعو ډیر جات دوی سړیو هغه ډیر جات خوشاله شو وي خو وي بلان کیزه ما غیبت کی وي ډک خانه کجوري راوغستی هغه مسلمان رور ته ولی گری او دی ورته ویل چې تا غو زما سره ډیر زیات خېګړه کړی دا ډیر زیات لوی معاملې درا سکړی دا زه خو دا غو معاملې حق نشم ادا کولای زه کمزور یم خدا صداغي په وس کې درته سه دا کجوري در کوم داواله دا زما طرف نه تا ته انعام شو حسن بصری رحمت الله علیه ډیر جات خوشاله شو او به هغه ته دا ډک خانه کجوري د دې وجنولې کې چې تا ما تخپل نه کې هغه هدیه کړی نو غیبت کول د خپل نه کې راغستل د بل مسلمان رور په عمل نامه کې خپل نه کې دا ورچول.